बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अनन चदाई का नमूल सरा पकोरल ड्रा के पकंबाइन ना लिखा दे सही नगोरा अरुणबाई चदाई का नाजमा यो द्वागा ड्राक यो और सरा प्लस बल नौ शोर दलता चदाई का नमा यो द्वा शिफ व सरा पखपल मज की सलेट के रावा शे दलता और तो बश कंबाइन एक मतलब यो या का सरा ब्या दी जाए ना बाद चाहिए कि ना ब्रेक केरो अपार्ट दाउड़ का स्पिन अगर ना पार्ट्स पर किरा ना गए दा पार्ट्स ख़त्म कर गोरो योशा या का नोस कंबाइन शो योशा है शुरू से ब्या दा दी ना बाद चाहिए कि ना मुंग सरा ग्रुप दे आया दा तस्वीरों ना ग्रुप जोड़ का कि दा ग्रुप नहीं कि ना ग्रुप या कड़ा सरा ब्या दा दी जाए ना ग्रुप वापस अन ग्रुप ऑब्जेक्ट या अन ग्रुप आल ऑब्जेक्ट यो तस्वीर अन ग्रुप का या ढोल अन ग्रुप हाँ ड्रेम गोरो दस चाहिए कि नहीं और दुआ द्रे खाली गोरो सिलेक्शन छः पाउंड से दुआ द्रे और आशा सर कंबाइन है ठीक शुक्र नर्सुम छी हाँ ब्याद आगो न बाद चाहिए ग्रुप और ग्रुप न बाद लाख रहे आए दा लाख रहा लाख मतलब दा गोरो लाख बोले कि दा न आले ते तेरो रशे न दिले तेरो बस पर दो लाख बोले कि दा ही नहीं कहना دا یو کی سمم نشه وړای دا خو زول شه خو دغه سره کار ته نشه لرله لاکش راش ابجیکټ نه واپس ته چې ان لاک ال ابجیکټ وسه خو دغه صحیح چور هغه پک ټول هغه تر ختم کا نو لاک دی ته ویل شي بیا د دینه بعد چې موږ سره شپینګ دی چې آیا مطلب دا هغه دا شپینګ ټول کمانډ دلته موږ ویلې مو چې شکم ویلو په دخنو ویدو او پا دلتا پا یو تولز که مکمل دا ویدو کنا ها نگو رو تا شیفنگ چی دای کنا دلتا راشا او تا چی شیفنگ نگو رو شیفنگ مونگ با بار بار چرا زور شیفنگ برا وقلی دلتا او تا چی وید یکا ترم یکا تا تا چی ترم داسی برا جی انٹرس پا دا سی راجی دا ہی نہیں کنا ار یا غار تو خی سیم پی فائی با دا سی راجی نو ار یا پی اپلائی کا وال وز دل تراشا دا گو شفت دا دا سیلیکشن گو دا پی اپلائی کا یا وی پلائی شو پا سیم پی فائی دا یا چی دای کنا فرنڈ دای اور اس لاب بل با فرنڈ ما دے اگر دا سی چی دای کنا ار یو کمانډ ځان ځان لاغت نو دې ځای نه خالی ورته کمانډ خو بونډ ریوایز دراشي ګوره دلته ته شی په خو شي داسې براځي په اپلای یې کړی او مغه سي براځي بونډری تر وا ته اوس کنه بونډری ځان لا شو شي ځان لا شو نو داسې چې دای کنه اخ بولش دینه بار چې دای کنه موږ سره دا ټول په کښته ختی ځکه چې به ډایرک راړو سی یې لدلته نشته دلته اعلان ځان ته وون بکس کولاو کا او راړو بیا کنورٹ ٹو کرو دای چې آیا یو تصویر کرو تا اړای کرو تا ما ته ویلی چې یو تصویر کله کرو تا واړو دا تصویر ته د شفت ان گروپ یا کړه او دا یو تصویر دی ما ورته چې کرو ته را تا واړو نو ګوره ما په شیپ باندې به کلیک وکړم او دا ګوره ډایرکټ کرو وایستا اوختی نو کرو کې دا کمالو چې دا شیپ باندې هر قسم نخرا کړای شي کوم طرف ته مړې وړای شي لکه مطلب کوم قسم شیپ تر جوړې جوړولې شي صحیح ده کنه نو هغه نه کرو هغه ورته ویلې شي نو که چېرې دلته ته کرو ته یاړې نو ګوره راشه په یو هغه باندې کلیک وکړه او دلته موږ سره کنورٹ آؤٹ لائن ابجیکٹ یا کرو نو کرو چې دی کنه ځان دا او دلته موږ سره ډایرکټ کارو تا وړي دلته راشه یو موږ به کارو تا هغه آوټ لاین نه به وباسو او دلته به راشه ته وایه چې کنورټ ټو ऑब्जेक्ट जॉइन करो गौरव करो या जॉइन का न दलता करो दीता वेले शी दी जाए ना चाहिए कि ना गौरव क्लोज करो दा करो तर ख़त्म करो
افکارو راواله په بیرته براش آیا څومره یا ته اخ کې نو ګوره پین نو اغم راخ کې که داره که اخ کې دل تور تشه پا اخلا کارو پی پلای ده گوره دا کارو کچره دا دا نیب کار گوره دا کارو مختلف کارو زی دل تا دیزاینو ندی نو کارو ویلی شی دی یو شیپ نا بل شیپ جوڑا ول ملتیپل شیپو نا جوڑا ولش بیا دیزاینا بعد چه دی که نمون سر یو بل اغرا زی اوار پینٹ دا ټول یو شای دی سر کارو وایز دی که مطلب او داین مطلب بارڈر یا خی سی دا کنه یا ای چه دی که نا دا جوان کارو مطلب دا چه دا کل رو سر غون دا بک سر تا کولاو کسی جوان ندا کولاو اوار پرنٹ فیل یا ری پرنٹ که چه دی که نا دا فیل راوالا چک پا آن شیور تا یا ای چه دی که نا اوٹلائن راوالا نو گور دل تا چه دی دا پیک تول وخلا وسر سر کار کنه گور اوٹلائن اک راوالی اوٹلائن بیم راجی سی دا او پرنٹ کې دا پرنٹ د پاره خالي چکون او تان کېږي سه دا یو تصویر دراخشته په بیډ میپ کې راته پرنٹ کا نو دلته براشه په امپورټ باندې به یو تصویر واخلې اچھا ورا دا تصویر دا وشت چې ابجیکټ لراشه ارته چې اوور پرنٹ بیډ میپ کوالټي کې راته پرنٹ کا سه دا پرنٹ سره تعلق ساتي یا هینټینګ یو کوالټي دا چې په هینټینګ کوالټي کې راته دا تصویر پرنٹ کا سه پله کوالټي دی بیا موږ سره ابجیکټ پراپرټي وکیا چې آیا په دې تصویر باندې څه شی شخص شوی دی ګوره دې ته ابجیکټ پراپرټي دا ختم کړه نو دلته موږ سره ابجیکټ پراپرټي ده نو آیا دا تصویر ګوره پہله رنگونه دی پکې چې کوم رنگونه پکې اخ کې صحیح ده کنه دا خلاص بیا دا تصویر ته سایز یې څومره کلر موډ یې څومره دی او ریزولوشن یې څومره دی بیا په دغه کې ارته چې کوم هغه کې اړې کنه لکه مطلب په لیفت طرف ته کې یا رائټ طرف ته کې او څومره یې تیرې سره نو په تصویر کې چې کوم ایډیټینګ کړی یا چې دی کنه پہله نقشه کې نو هغه پراپرټي کې هغه ارته وښایسې دینه بعد چې دی کنه موږ سره په ابجیکټ کې اخیری اپشن راځي ابجیکټ منیجر ابجیکټ منیجر کې ما چې ارزه کې ابجیکټ منیجر راشي نو دې تعلق دې سره چې آی په دې تصویر دا کوم چې تاره شته دې من شې شې پلی شوې ده نو هغه غوند هغه ته خیر ته چې پایله لیر کې چې دی کنه یو تصویر راوسته بیا دا کارو په هغه شو بیا دا شو ګور یعنی چې ار یو سلیکټ کوي مرته دا شو بیا دا شو بیا دا شو نو مکمل د هغه ډیټ ار کې لږ تا شې شې استعمال کړای دی اوس په ابجیکټونه شې استعمال کړی او بس شې استعمال نو په ابجیکټ کې موږ سره دا ټول افیکټ اوخه صحیح ده؟ یس سره سره نشته بس